خو اوس دا د 13 یو سو کالونه تعلیمي ادارې ټارګټ شوی دی حواله کې رسالت سو وای نو تعلیم په خو ځکه په نخ کړی دی چې په کم قوم کې لکه یو بنیادی خبردار چې ترهګر دا غواړي چې دی قوم پزلونو کې یره او تر پیدا کی نو ست دشمن هله کامیابیږي په خپل مقصد کې چې ست پزړه کې خپل یره واچوي نو دروس را چې خو پښتانه د دې مقابله کړي 1200 سکولونه زمونږ چې کندنو داروان کړی شو خو زموږ لکه زګه لکه بي وسي او بي حسي پکې هم د پښتنو لکه شامل را تاسو ګوي مونږ په دې کار کړي 1200 سکولونه په پښتنو روان شوي دي د دین لوی دښمنی تاسو سره هیڅ کوم نشي کولای چې ستاره بچو اسکول روان کی او په بامي والو ځوي سار کې ماشومان لړشي ګټي لوټي خپل اسکول ته وګوري خو په دې ټوله پښتونخوا کې چې په کم کلی کې اسکول روان شوی لري لس کسان روټ ته نږدې وتی احتجاج یې نه کړي چېرې زمونږ دری بچو د اسکولونو وړي روان شو کو عمره اسکول روان شوی وي او دا پښتون راوته وي نو دوی مسکول بنو روان شوی او که دوی مسکول باندې دا پښتون راوته وي او احتجاج کړي یو اف آی آر نه ریکارډ شوی چا د ایم پی نه تپوس نه ریکړي چا د ایم ان نه تپوس نه ریکړي چیرې ورته زمونږ د ماشومان د اسکول نه ولې پنه کیږي نو که پښتنو اوس لکه نه راوتی دل تاسو ګورئ په فرانس کې وړوا کې شو دیش لکه خلک رالل پروډونو کې نه استیدل د ټولي دنیا نه سربرای مملکت رالل اغه وسره پروډ باندې کې نه استیدل چ خلکو ته پته ولګی چې دا کام د دیسس خلاف دی اوس مونږ پښتانه لکه د ارمی پبلک سکول واکې وشو دلته کې مونږ غیر د جنازې بندوبسو کړې غیبانه مې جنازې سل پښتانه رانه لګه جنازې ده نو په کار د چوس مونږ نور دروغ نو و دي کام ته خیر اختیا او سپینی خبرې وکړو تاسو وګوره پرونه راشي لکه دا دومره لوی پیښه شویل دا سه بی ګنا ګولاری ما شومان چې په خوب ودو تزيد هغه د اصل دروازې ماته وی او د نزي او هغه په سرونو سرونو په ګول ولي خو په کار دا و چې نن د پور پښتانه دی روټ تروته وي پور امن احتجاج کړوي د دې کمرانانو نه د دې واکدارانو نه غوښتنه کړې و چې له تیر 15 دیر شکالو راسي ولی زمونږ دی ولس ملت ویږي اخیر زمونږ ګناه سره زمونږ قصور سره زمونږ زنانه محفوظ نه دي زمونږ ماشومان ګلالي محفوظ نه دي وجه سره لکه پښتنو قصور سره پښتنو داسې یعنی په دې بین رقوامي دنیا کې په دې نړیوال کړي چې پښتنو داسې کم کار کړي چې پښتانه نیخ پنيغه نو یو خدا خبره ده چې پښتنو کزړه کې ير واچوله نو بیا به زمونږ دشمن کامیاب شي خود روس راځي خلکو وسلیشته خو به هر حال خلکو ته لک جمیل رو راوتی دل پکار دي او چې احتجاج وکي او د دې خبرې غندنو شي دا غندنه دا سینې نه پکار چې لکه صرف مونږ ناس یا په ټي وي کې خبرې کوو یا سوشل میډیا کې خبرې کوو بلکې عملاً خول پکار دي چې مونږ داسې بیا داسې پیښو نشي لکه چې تاسې په خونه شي سکول ته خو ستاسو ماشومان عزیز مونږ هم ماشومان عزیز مونږ رون عزیز ټول چې مونږ دلته کې کم ناس یو ټول پښتنو سکول خو یو ضروری شی دی چې ټول ماشومان به خامخا سکول ته ځي په سکول باندې عمله وشي نو ما خو خپل چې کومه تجربه ده زه اوس ترځي سره 15 ځله ټلیفون کوم واړه ورسېد واړه رااله واړه ورسېد واړه رااله وین په ټیم راغې وین په ټیم باندې لاړ سکول کې څنګه چلو دغه څنګه چلو نو زه خدا غنم چې دا زمونږه لکه یو نفسیاتي تور مونږ مفلوج کوي چې تا سره ټوله رس دا یاره د چستا دا وړو کې سکول ته روغ لاړ او روغ راغې دا خو ډیر زیاته یو د دغه خبره ده د یری خبره ده او د افسوس خبره ده چې ټول عمر به زمونږه ټول خلکو سره زمونږه ټول وطن د خلکو سره به دا غمی چې زمونږ د ماشوم نن خیر سره راغ او په خیر سره باندې واپس لاړ د هر څه یو حد دی هر څه ته یو پولی تلل پکار دی زما خیال دی چې دا د بچا خان په هنتون دا پیخه پکار دی چې پښتانه دي ته پخه پولو تړي چې دا بس اخیری حد دی نه پامخ قسم کیږي مونږ به د ریاست نه تپوس کوو مونږ به د سټیټ د ادارو نه تپوس کوو چې اوري مونږ له تحفظ نه راکی زمونږ ماشومان لولي مونږ خو دلته کې خوارای کوو مزدورای کوو پیسې خپل وطن ته لیږو زمونږ بچیل ته پر امن ژوند کوي تاسو ګورئ پرې پښتونخوا داسې زوم دی پښتونخوا خلکو راڅ کړي دا چې کمالک په دې کې مړ دی دا زمونږ دی کلی دی دا پروفیسر صاحب مړ دی تاسو تصور نشئ کولی چې د مور او د پلار په کوم خوارو په کوم زارو په دې ماشوم سبق ویلو دا غي د ټولو امیدونو مرکز دا د پلار یو وړو کې شان دکان دی زه دا د خیبر ټي وي په شیشه باندې دا وکم چې د پلار او د په خاندان په تاریخ کې چایې په یار نه ریکارډ کړی چتکی اغی په کړي کې چاره غریوان ته لاس نه ریچولې یو داسي یعنی مطلب دا داسي پیخه شوی را ډیر مننه نزار صاحب مونږ سره ډیر خپل لیکوال قاضي منظور مساخل صاحب ناشته قاضي صاحب تاسو
ډیر په هر کله وایو په خپل پروگرام کې ډیر د غم موګه دا زمونږ د ډیر دوبه پروگرام چې دینو مونږه په کټنګ ټکوري او ډیرو ته زو نو د خوشاله موکي خود پښتنو خوشاله چې کم دی غي ټیر نظر د نظر شوی دی